ځکه هر څومره مداح یم د جدید رنګ چې تا ګورم شعر مې اخلي د حمید رنګ یاسر وصال لا سره ناست دی چې تاسې به یې ټول له غږ سره په پوره ډول اشنا یاستئ. د داودي حنجرې خاوند دی د یو څه مشکلاتو له وجې له وطنه مسافرو شپه وه د شپې ونیولو بیا یې بوتلو پازګاه ورته وایي لکه دلته چې موږ او زه ورته وایو هلته بیا 2 ورځې هغې کې وو هغې نه بعد ویوړو اردوګاه ته بیا یو څو ورځې هلته هلته کول خو شته دی خو هلته کول خو پکې دي دې لارو کې وچ مسافر شو بیا به راشې د تورو خاورو مسافر کله راځي نه یا د نیمروز پلا خدای دې وران کا چې پتا تیر شي د کلو مسافر شي نه مجبوریت دی چې مجبوریت نه خپل وطن خو ګل وطن دی خپل وطن خپل وطن یو نیم رهبر پسې روان پښتانه داغ د تاریخ یو نیم رهبر پسې روان نرم خره باید رنجو د کرخې په باړخو استلی نه وی باید زړه دې زما ځکه هر څومره مداح یم د جدید رنګ چې تا ګورم شعر مې اخلي د حمید رنګ چې قضا ته په رضا ورغاړې وځي مرګې ځکه منور کړي د شهید رنګ او څه په وران زړه له یارانو سره خاندم څه په وران زړه له یارانو سره خاندم معشورې ته مې بخلی دی د عید رنګ او یو دردناک انجام دې وینمه داستانه یو دردناک انجام دې وینمه داستانه زه ممتاز پیژنم لږ ډېر د تمهید رنګ. سلامونه مې در واخلئ د پامیر ټي وي درنو قدرمنو لیدونکو یو ځل بیا شهاب شاداب یم او تاسو ته د یوې نوې خپرونې سره دا ځل مو له نورو جلا خپرونه د یاسر وصال لا سره ناست دی چې تاسې به یې ټول له غږ سره په پوره ډول اشنا یاستئ. د داودي حنجرې خاوند دی د یو څه مشکلاتو له وجې له وطنه مسافرو ډېر وخت بعد راغلی دی وطن ته او له ایرانه راغلی دی وطن ته نو له ده سره به غږېږو د ده ژوند په اړه به خبرې کوو له ده نه به د ترنمونه اورو غزلې به ترې اورو ټپې به ترې اورو نو تاسې را سره اوسئ. وصال صاحب په سر کې درته ستړي مه شي وایو په خیر راغلی. مننه شاداب صاحب زه هم په خپل وار سره تاسو ته ستاسو د چینل ټولو مینوالو اورېدونکو ته له کومې سلامونه وایم مننه چې ما ته خپرونه کې وخت را ډېره زیاته مننه وصال صاحب چې موږ ته د وخت راکړو او راغلې دا چې ډېر وخت له وطنه مسافر وي په ایران کې وي دلته د ادب مینوال د غږ تږي وو نو څومره وخت دې تېر کړو ایران کې وصال صاحب؟ مننه شاداب صاحب تقریبا 11 میاشتې مې تېرې کړي ایران 11 میاشتې دې تېرې کړې څنګه د وطن په بنډارونو مشاعرو خفه کېدې پسې ولې نه شاداب صاحب تاسو ته خو پته وه چې کله هم تاسو سره خبرې کړو نو مسافرۍ بیا داسې ژوند دی چې کله به ملګري ولید میډیا کې نو مشاعرې به ډېر به خفه کېدو خپل وطن خو خپل وطن خو بیا بعضې داسې مشکلات راشي چې هغه نه کېږي. بالکل نو څنګه بیرته د ایران نه په خپله خوښه راغلی هغوی ونیولې ډیپورټ یې کړلې راغلی څنګه راغلی؟ نه خپله خوښه خو نیو راغلي هلته وو بس کار لپاره تللی کار لپاره تللی هم کار هم کوو نو بیا یې ونیولو بیرته یې مرس کړو. کله چې هغوی ونیولې نو بیا همداسې سیده راواړولې په باډر که نه جیل ته ویې وړې؟ نه اوله کې چې ونیولو نو شپه وه د شپې ونیولو بیا یې بوتلو پازګاه ورته وایي لکه دلته چې موږ او زه ورته وایو هلته بیا 2 ورځې هغې کې وو هغې نه بعد ویوړو اردوګاه ته بیا یو څو ورځې هلته شپږو ورځو کې راواړو جیل کې وایي جیل کې وو بیا د هغې نه نور د دې نور کم خلک در سره وو د افغانان نو شاوخوا 3.5 افغانان را سره وو ازبک تاجک ټول را سره پښتانه را سره وو. ښه نو هلته بیا یوازې نیولي وی جیل کې وایي که نه وهل ټکول خو یې نه در کول؟ نو وهل ټکول خو شته دی خو وهل ټکول خو پکې دي دې لارو کې. ښه نو خدای دې په افغانانو باندې خپل رحم وکړي هر چېرته چې ځي وهل ټکول وي او د که څوک ځي له وطنه نو هغوی د یو مجبوریت په خاطر باندې ځي. نو وصال صاحب تا به هم د وطن د بنډارونو ارمان کړی راځه نو په سر کې که غزل وایي ملګرو ته په ترنم کې که ټپې وایي ملګري به هم په بې صبرانه ډول باندې منتظر ستا ترنم ته په سر کې به څه شریکې یو څو ټپې به ووایم په مینې اورو په مینې اورو یدا لیونه ګرځا پچم کې ګرځا او چې ډاډه در باندې ما
د لیونې ارمان پورا شو پلار زی پکانو ولی او زیارتونه یو کال بنور در تکینم زیارت خونایم او چې جنډې بد ساتما و چې مسافر شو بیا براشي د تور خارو مسافر کله رازینا ید نیمروز پلا خدای دوران کا چې پتا تیر شند کلو مسافر شینا و مسافر تلی در جگنا شم گلمن مشیز سلگو نیوالی وما یماتا پرکڑے زواب راکا زنگی دلی یاری نور نکو ما ستاد دستر گو اشاراوی کد چړو پچو کولار وی درباشما ید دروازه ملنتوایا لا دمل شمنگور پوری کونا د دروازه بد ملنگ شم دیدن بستا کړم خیر بکله او را کوینا مخکاری چتا هم شوګری کړي پنی ماشپا د بنگړو شړنګار زینا کګا وګا شورا ماتيږي د تور ور بل ګډې پزمکا ورزاوینا زما جانان ملی بیراغ دے تورې زلفان سره لبان شنه خالونا اسمان پستو رخ کل اخکاری دزما کی سر په پوختنو مزا کوینا واه ډیره زیاته مننه وصال صاحب له ډېر وخت وروسته د وصال صاحب په داودي غږ باندې تاسې خوندورې ټپې واورېدې نو ملګرو دا وخت موږ ناست یو د کونړ د سیند په غاړه وصال صاحب د کونړ د سیند د غاړې ارمان دې کړی و که نه نن د سیند د غاړه ارمان هر مازدیګر به م کوو چې کله په کار نه هلته داسې د ذوق او د ادب ملګري وو چې یا به م یو بل ته ترنم کوو یا شعر به م وایو یو بل ته نه خو ذوق ملګري نه وو ځان ته به دې ترنم کوو ځان ته به چې کله اوزګار وم بس ترنم به م کوو ذوق بس هغه د دې زمینه به دې پې ماتوله نو دې زمینه ماتوله خو نه ماتېده که نه ځکه ملګري را سره نه وو بل مسافري پردی وطني داسې ملګري مې د ذوق چې ته ورسره ادبي تنده خړوب کې بس ژوند و تېرېدو بس الله بیرته خپل وطن ته سخت ژوند دی خو مجبوریت دی مجبوریت دی چې مجبوریت نه خپل وطن خو ګل وطن دی خپل وطن نو رب دې زموږ د وطن د مجبورو افغانانو حفاظت وکړي او د دوی ټولې ستونزې د خدای پاک حل کړي نو وصال صاحب که مجبوره نه وې دلته شهرت لرو عزت یې درلودو که مجبوره نه وې او اقتصادي مشکلات نه وې نو وصال صاحب وطن نه پرېښودو او په پردي وطن کې د یو مزدور ژوند یې نه اختیارو نو وصال صاحب ملګرو ته به نور څه لرې ترنم غزل چمتو دی در سره که نه د سید شینواري صاحب غزل دی نو ډېر په مینه ورته مونږ هم غوږ یو زړه دې زما له تګ نه وروسته ښه باید رنجو د کرښې په باړخو ایستلی نه وی باید زړه دې زما ښه وای رنځ د محبت سړی عقوب کړي مګر ښه وای رنځ د محبت سړی عقوب کړي مګر زما د لاس کرخو کې بیلا درد څه
وای باید رنجو د کرخې په باړ خو ایستلی نه وای باید زړه دې زما یو نیم رهبر پسې روان پښتان داغ د تاریخ یو نیم رهبر پسې روان پښتان داغ د تاریخ یو نیم رهبر پسې روان نرم خره باید رنجو د کرخې په باړ خو ایستلی نه وای باید زړه دې زما